الأمور دي نقول هذا قندوز ولايات مليا من الدا الحمد لله ده وزد السي ومكمل الدول الفتحة شو الحمد لله دير غنائم مهمات أو بكيدي وكان دي دي قد أجانا بات شو الحمد لله مجاهدين وبتصرف ماني الله دي مجاهدين وقرباني خبولي كي دي وطاقون دي قد أجانا شي تدي سراخم تزيونا كيوشتن كاو أو سراخم زيونا كده زندگي كوالا الحمد لله ټول شکست خوړه او هر ځای نه بریک ودل متخیدل دا ملي امن د قندوز دا قندوز ولایت قومندانې مقام دی د دوی وسایل هر څه پاتې دي ټول ځین پاتې دي خالي ځانونه استلی دا ظالمان نور هر څه ځین پاتې دي